الرحمن الرحيم باب حق البزاق باليد من المسجد. بزاق لاړو طویل شي نو ټولن اول بزق دی او بیا طفل دی بیا نفس دی بیا نفخه ده. سوچ لاړی چې سړی توی کی نو فلانون تبزقه لاړی توکړي او کدا سی وی چې هغه لاړی نوی بلکې د لاړو بسر کی وی داسې په داسې شکل سره نو هغه ته فلانون تفل معمولی په هغه ځای چې دمې سړی په هغې باندې لږ لږ هغه څاڅ کې د لاړو اچولو ته ویلی شي. که داسې وي چې چوف وکړي خو د چوف سره امکان د لږ څاڅ کې د لاړو وي نفاسات چې وي نفسه، او که داسې چې سوچه پوکې وي او لاړه پکې نه وي نفخه، نو ټولو نه اول بزق دی، بزق پسې بیا تفل دی او د تفل پسې بیا نفس او د نفس پسې بیا نفخه. حق البزاقی ګرول او سلول د لاړو په لاس سره من المسجد د مسجد نه. کله چې مسجد کې سړی د قبلې په اړخ دیوال باندې یا پزمکه باندې لاړې توکړي نو دا به احترامي د مسجد او د قبلې ده، نو دا یو معصیت دی. قاضی عیاض رحمه الله او علامه قرطبي او امام نووي په دې جزئیه کې اختلاف لري چې یو سړی په مسجد کې لاړې توکي او واپس دفن کی نو دا معصیت دی که نه؟ نو علامه قرطبي او قاضی عیاض وایي چې دا معصیت نه دی. امام نووي رحمت الله علیه خلاف کوي چې نه معصیت دی، خو هر معصیت لره کفاره وي، کفاره د دې معصیت بیرته کېږي په دفن باندې. تو کول د لاړو په مسجد کې معصیت دی، ګناه ده، اوس د دې ګناه جبیره څه شی ده؟ واپس دفن کا، واپس په لاس وسولوه، ځکه چې نبی علیہ الصلوۃ والسلام بده ګڼلی دا، او حتی کې مخ مبارک کې هغه اثر د خفګان ښکاره شوی دی. نو سولول او ګرول د لاړو په لاس سره من المسجد د مسجد نه چې صفا شي. دغه حدیث دی بار بار دی مکرری په اختلاف د الفاظو سره. بعضو روایاتو کې بدا راځي چې نبی علیہ السلام په یو ډکي سولولی دي، هغې به ځان ته باب ولګوي، او بعضو روایاتو کې به کفاره د دې بزاقو ذکر شي، کفارة البزاق فی المسجد چې وکفارتها دفنها، او بعضو روایاتو کې به د بزاقو په ځای باندې نخامه راشي، نو هغلته به په نخامه باندې باب ولګوي، باب دفن النخامة فی المسجد. او بعضی روایاتو کې به چل درته وښیي چې چېرته مانځه کې وي یا مانځه نه بهر په مسجد کې وي، لاړې د خولې ته رالې څه چل کول پکار دي؟ نو درته به ووایي چې کپړه کې واچوه، کپړه وسولوه، خو ځمکې ته یې مه غورځوه، آداب د مسجد به بیان شي. خو دا ټول بابونه د آداب المسجد دي. باب حق البزاق بالید من المسجد. بسم الله الرحمن الرحيم. به قال حدثنا قتيبة قال حدثني اسماعيل بن جعفر عن حميد عن انس بن مالك ان النبي صلى الله عليه وسلم راى نخامة في القبلة. نخامة في القبلة ناقص تسوي ما يخرج من الصدر. دا د بعض اهل لغتو قول له. نخامة د بعض اهل لغتو په قول باندې نخامة او نخاعه شيء واحد. نخاعه بالعين، نخامة بالمين، شيء واحد. دا یو شی دی، یعنی هغه چې د سینې نه راشي چې هغې ته مونږ او تاسې بلغم وایو یا ورته خراش کې وایو، دې ته ویل کېږي. اکثر اهل لغت بیا دا وایي چې نخاعه بالعین التي من الصدر والحلق، هغه بلغم او خراش کو ته ویلی شي، او نخامه بالمیم چې دی التي من الانف، دا هغه دی چې د پوزو نه راشي دماغو نه راشي، پوه شوې، چې هغې ته مخاط ویل کېږي، هغه ته ویل کېږي مخاط ویل کېږي. نو بعض لغت دغه قول کوي. ناقد چې کومه معنا نقل کړي ده دا د هغه لغت قول دی چې هغې د نخامي او د نخاعي منځ کې فرق نه کوي، یو شی خلي، او وایي مخاط ګړنګو ته وایي التي من الانف، او نخامه او نخاعه شیء واحد.
او بعض اللغت وی چې نخامه د مخاطو په شکل التي من الانف والدماغ طويل شي او نخاعه چې کوم دی التي من الصدر والحلق فشق ذلك عليهم حتى روي في وجهه اثر د کراهیت او د خفقان ولید له په مخ مبارک د نبی علیہ السلام کې فقام فحكه بيده. اوس دا چې باب ولګید په بوزاق باندې یو حدیث راغی نخامه نو دا وجدار چې امام بخاری رحم الله وایي چې لاړې او خراش کې او بلغم او مخاط فی حکم واحد فی احترام المسجد، احترام د مسجد په باب کې دا یو شی دی، د طهارت او نجاست په باب کې یو شی دی. یوم نجس نری نه لاړې نجس دي او نه بلغم نجس دي او نه چې کوم د خراش کې او نه مخاط او ګړنګ نجس خو یوم نه دي، طهارت کې یو شان دي او په حکم کې یو شان دي، په احترام المسجد کې یو شان دي. لکه څنګه چې نخامه هغه معصیت دی په مسجد، دغه شان مخاطب معصیت دی، دغه شان بزاق معصیت دی. فقال ان احدكم اذا قام في صلاه فانه يناجي ربه او ان ربه بينه وبين نو دې مناجات کې ربه درف خپل سره، مناجات هغه مخفي خبرو ته ویل کېږي دی او چا سره دغه وخت کې د باری تعالی سره په خصوصي خبرو باندې اخته دی، اشاره الى خلوصه وحضوره وان ربه بينه وبين القبلة. کم ظواهر چوي چې حدیثو کې ضرورت نشته د تعویل لره او کم کې الرحمن لا شستوا راشي او ظاهر باندې حمله ناغي ته تاسو جواب کې دا پیش کولای شي چې ان ربه بينه وبين القبلة، یقینا رب کریم د چه ده د او د قبله په مینس کې ده. وسودا ویل شي چې پزماکه کې ده د غزي کې ده نه شي، بلکې دا یو تشبیه ده، گویا کې رب بینه و بین القبله ده، گویا کې دلته رب ده چې ده په مناجات باندې ده هغه سره خبري کوي، گویا کې دالاړي هغه ته ټوکړي. فلا يبزقن احدكم قبل قبلته ولكن عن يساره او تحت قدمه، قبلي پاړق باندې یو کس تاسو لاړي نه ټوکي، ولكن عن يساره په خیاړخ کې دي ټوکي، چپړخ کې او تحت قدمه خیاړخ کې دیم نه توکي. هر چې خیاړخ دې ځکه دې په حالت د صلات کې یا چې څنګه مسجد ته رادن نشي منتظر د صلات نو داخل صلات ګڼل کېږي، نو فرشته د خیاړخ قلم راخسته لیکلو کې لګي بوختي. هر چې فرشته د چپړخ چې د فارغه ده او یا وجداد چې په خی اړخ کې فرشته ده او په چپ کې فرشته ده، خو دومره ده چې په چپ اړخ کې قرینم وی چې شیطان دی. لکه کم چې په حدیث دا تبرانی کې راځي چې من يقوم بين يدي الله وملكه عن يمينه وقرينه عن يساره، قرین مراد شیطان دی، شیطان په چپ اړخ کې وي او ملک په خي اړخ کې وي، نو دا چپ طرف ته لاړې توکي چې دا په مخ د شیطان ورولويږي، خي اړخ ته نه توکي چې دا په فرشتو باندې هغه ناراض او خفن شي چې زما په خوای لاړې توکړي. نو دینه پته لګیږي چې دا عامه الاوقات کې داسې پکاروي، کلم چې سړی لاړې توکي نو فلا يبزقن احدكم قبل قبلته. او د عمر بن عبد العزيز دا رايه وا چې مانځ کې وی کده مانځ نه بهر وی د قبله په خوا لاړې توکول به ادبی ده، دا دې نه کیږي. او د الفاظونو هم داسې پته لګیږي چې فلا يبزقن احدكم قبل قبلته ولكن عن يساره او تحت قدمه، دا عام الفاظ دی، یو وخت دم قبله په خوا نه توکي او د خیر اړخ په طرف دم نه توکي. او د یو کس ابو داود شریف کې تاسو ته دا راځي روایت تیر شوی وي درته چې کوم نبی اسلام هغه باندې ته به خط لیکلیو، نو هغه د قبله په خوا لاړې توکړي وي او خط لیک نبی اسلام دغه قوم ته چې د پسیمون مکوي، تیر شوی درته تیر وي درته. بیا هغه راغه شکایت باندې نبی اکرم صلی الله علیه وسلم ته وی تاسو ما بارک داسې ته ویلې دي، نو بیا مبارکو فرمایل چې او ما تستانه دا حکایت راغلی چې د قبله په خوا لاړې تو کړی دي. نو ګوري دا قبله څخه احترامات لري کنه، د لاړې تو کولو په وجه باندې هغه امام د امامت نه معزول ک. دې حدیث کې دام فهميږي چې امام د عام خلکو نه امتیازي شان بلري، امتیازي شان. ګوره که عام خلک قبله ته لاړ تو کی هغه د مون نه نشي منې کولای چې ته اوس مون نه کې، لیکن د امامت نه منع ک نو دا امام به ډیر زیات برابر انسان وي کنه.
په لباس کې او پس کې اسدا باز شیخان چې پټکي او صادر ورته لازمي یا څه کنه د امامت حال د عوامو نه مستثنا شي او امام په معمولی خلاف فرض دې د امامت نه معزول کړي شي ولري کړي شي ثم أخذ طرف ردائه فبصق فيه ثم رد بعضه على بعض فقال يفعل هكذا وبه قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال اغلاړي ټوکړي په صادر کې او بعضي سره وصول ولي او به ویل کلن د قدم نه نشي خولې چې پړختینې نو داسې کار دی کوي انا عبد الله بن عمر ان رسول الله صلى الله عليه وسلم راى بطاقا في جدار القبلة فحكه ثم اقبل على الناس فقال اذا كان احدكم يصلي فلا يبصق قبل وجهه فإن الله سبحانه قبل وجهه إذا صلى وبه قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا مالك بن هشام بن عروة نبي عائشة أم المؤمنين رضي الله عنها أن رسول الله صلى الله عليه وسلم رأى في جدار القبلة مخاطا أو بساطا أو نخامة فحكه باب حك المخاط بالحصى من المسجد نو مخاط ګړنګ شو بساق لاړ شو نو خامه چې کوم نه التي من الصدر شو د نخاعي په معنا فحكه پسوي سلو غیلره باب حك المخاط ما يسيل من الانف ګړنګ توي بالحصى په یو کانی باندې من المسجد د مسجد نه وقال ابن عباس وقال قدر رد اکه تخفی کې خودي پیمال لیکړ یو ګندګي لمدا فصل هوې انزا وان کان یابسا فلا کوچو نو مینزا د رستو قدمونه غیلره پاکي دغه احناف را هم ده او دا دې باب کې دې لپاره راوړو چې دا رطب او یابس چې فرق کوي په ګندګۍ کې نو دا په صورت د طهارت او نجاست کې هر چې په صورت د احترام القبله کې دا یو مسله ده یو شان دي وبه قال حدثنا موسى بن اسماعيل قال حدثنا ابراهيم بن سعد قال اخبرني ابن شهاب بن حميد بن عبد الرحمن بن ابي هريره وابا سعيد حدثه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم راى نقامه في جدار المسجد فتناول حصاة فحتى وما هاشير ابن عباس ابن قول مطابقت ترجمه سے ذکر کړی د اشاره الى ان العله في النهي احترام القبلة لا مجرد تعزي بالبزاق ونحوه فاذا لم يفرق بين رطب ويابس بخلاف ما علة النهي في مجرد الاستقذار فلا يضر وطي اليابس یعنی هغه د نجاست خبردار چې وطئت على قدر رطب فغسله وینځاغه او که یابس وی فلا پس مې وینځه او هر چې په صورت د احترام القبله کې شي دا یو صورت دی یو شان دی فحتى فقال اذا تنخم احدكم فلا يتنخمن قبل وجهه ولا عن يمينه وليبصق عن يساره او تحت قدمه اليسرى باب لا يبصق عن يمينه في الصلاه وبه قال حدثنا يحيى بن بكير قال حدثنا ليس عن وقيل عن ابن شهاب عن حميد بن عبد الرحمن بن ابي هريره وابا سعيد اخبره ان رسول الله صلى الله عليه وسلم راى نقامه في حائط المسجد فتناول رسول الله صلى الله عليه وسلم حصاة فحتى ثم قال اذا تنخم احدكم فلا يتنخم قبل وجهه ولا عن يمينه وليبصق عن يساره او تحت قدمه اليسرى وبه قال حدثنا عبد بن عمر قال لا يبصقوا ولو حديث كلا يتنخموا راغه نو حکم واحد عند المصنف ذکر دا پاغي باب کې راوړو ده قال حدثنا شعبة قال اخبرني قتادة قال سمعت انس قال النبي صلى الله عليه وسلم لا يبصلن احدكم بين يديه ولا عن يمينه ولكن عن يساره او تحت رجله اليسرى لا يدخلن لا يبزقن احدكم باب ليبصق عن يساره او تحت قدمه اليسرى وبه قال حدثنا آدم قال حدثنا شعبة قال حدثنا قتادة قال سمعت انس بن مالك قال النبي صلى الله عليه وسلم ان المؤمن اذا كان في الصلاه فانما يناجي ربه فلا يبصقن بين يديه ولا عن يمينه ولكن عن يساره او تحت قدمه وبه قال حدثنا علي قال حدثنا سفيان قال حدثنا الزهري عن حميد بن عبد الرحمن عن ابي سعيد ان النبي صلى الله عليه وسلم ابصر نقامة في قبلة المسجد فحكى بحصاة ثم نهى ان يبصق الرجل بين يديه او عن يمينه ولكن عن يساره او تحت قدمه اليسرى وعن الزهري انه سمع حميدا عن ابي سعيد الخدري نحوه باب كفارة البزاق في المسجد وبه قال حدثنا آدم قال حدثنا شعبة قال حدثنا كفارة البزاق في المسجد ما مخکې درته وویل چې قاضي عیاض او علامه قرطبي ذهاب دي ته کې دفن نه بعد معصیت نه پاتې کیږي او حدیث د مسلم نه استدلال کوي چې وجدت في مساوي اعمال امه النخاعه تكون في المسجد لا تدفن ما ته پیش کړې شو نیکی د امت او بدی د امت ما مونږ کړې هغه ګناهونه د اعمالو د امت زما هغه خراش کیو چې په مسجد کې چولې ولا تدفن چې دفن شوی نو دغه معصیتو نو کچرته دفن شي به معصیت نه او امام نووي رحمت الله علیه دې ته ذهاب کوي چې نه صریح د حدیث نه دا فهميږي چې دا معصیت دی چې څوک لاړې تو کوي به دې خو کړی دا لیکن د دې به دې کفاره برته چې ده هغه
دفنها هغه باندې دا کفاره شي. قال سمعت انس بن مالك قال قال النبي صلى الله عليه وسلم البزاق في المسجد خطيئة وكفارتها دفنها باب دفن النخامة في المسجد. وبه قال حدثني اسحاق بن نصر قال اخبرنا عبد الرزاق عن معمر عن حمام انه سمع ابا هريره النبي صلى الله عليه وسلم قال اذا قام احدكم الى الصلاه ولا يبصق امامه فانما يناجي الله ما دام في مصلاه ولا عن يمينه فان عن يمينه ملكا وليبصق عن يساره وتحت قدمه فيدفنها. باب اذا بدره البزاق فليأخذه بطرف ثوبه. غالب شو د باندې بزاق یو ناتا پر اپیخ شوي راوا دي خلی په طرف د جامه کې ودی سولې. وبه قال حدثنا مالك بن اسماعيل قال حدثنا زهير قال حدثنا حميد عن انس بن مالك ان النبي صلى الله عليه وسلم راى نخامة في القبلة فحكى بيده ورؤيا منه كراهية او رؤيا كراهيته لذلك وشدته عليه وقال ان احدكم اذا قام في الصلاة فانما يناجي ربه او ربه بينه وبين قبلته فلا يزقن في قبلته ولكن عن يساره وتحت قدمه. ثم اخذ طرف ردائه فبزق فيه ورد بعض ولا بعض قال او يفعل هكذا. باب عزة الامام. دا ټول روایت قریب المعنا دي بس په بعضو کې بعض الفاظ کم دي بعضو کې بعض کم دي. مغه یو حدیث ته مکرر کو مختلف اړخونو باندې تراجم لګول. باب عزة الامام الناس في اتمام الصلاه او ذکر القبلة. نصیحت د امام خلکو ته په اتمام د مانځه کې او دارنګ ذکر د قبله. نو دا ذکر القبلة چې کوم دی دا اخذ کوي دغه ټوکړې نه چې حل ترونی قبلتي ها هنا تاسو ګمان کوئ په قبله زما چې دی اړخته ده چې زه په دغه جهاد باندې ګورم او ګمان کوئ د عدم علم زما په افعال استاد باندې چې زه د اخوا ګوري مونږ ته بشاته د خیل نه. نو دا نبی اکرم صلی الله علیه وسلم ته حالات به کشف کېدل د امت اعمال ورته پیش کیږي تا روز قیامت. ان کان خیرا فحمدت الله عز وجل وان کان شرا فاستغفرت لكم احادیث په دال دي. او دارنګ دغه وخت کې چې په مانځه به ولاړو دا رستو صفوف به تخکاریدل دا عام خلکو سترګې مخامخ کار کوي بل اړختنه کوي. نبی اکرم صلی الله علیه وسلم سترګو مبارکو شاتم کار کولو او دا هغه مکاشفه و د لپاره چې اشیاء ورته ښکاره کېدل چې کله به سړي متوجه کړل. په عام اوقاتو کې به په ظاهري اسبابو باندې اکتفا کوله دغه سترګې به نه متوجه کولې خو که متوجه به یې کړې نو بیا به ښکارېده ورته. دایي مشایخو لرم څه کشف و مکاشفه حاصلیږي اگر که دا مقابله د کشف د نبی اسلام کې به ډېرې قلیلې وي دا علم به د هغې مقابله کې ډېر لږ وي. خو زمونږ حضرت سے پیر سے مبارک هم یو ځل راووته بیا ډېر زیات وژړل او ویل چې نن نه بعد به زه بیا مریدانو ته د کشف په نظر ونه ګورم. ما د دې دا ظاهر د سر نخپو پورې سپین کړی و ما ویګنې دا ټول بزرګان او اولیاء دي او ما یو کرته د کشف په نظر ورته وکتل نو ما په دې کې خرم صحیح کړل او سپي مې صحیح کړل په ډېر مختلفو شکلونو مې ولیدل بعضې نو بیا ډېر وژړل وی بیا به زه مریدانو ته د کشف په نظر نه ګورم. نو د دوی دا مکاشفې نظر د دوی د اختیار سره وي او خدای تعالی خو هم یې کله ورکوي کله نه او بل د دوی په اختیار سره دایم د پاره دي دا ظاهري سترګې او ظاهري اسباب استعمالوي او چې کله چاته متوجي کی کنه اتقوا فراست المؤمن فانه ينظر بنور الله هغه نظر بنور الله چې متوجي کی بیا ډېر اشیاء مغیبات پاغي کې او تخکاره کیږي کې حجابات کار نه کوي بیا دا سترګې خو چې متوجي کی دیوال نه خوا کار نه کوي. د نبی صلی الله علیه وسلم سترګې چې وی دا دیوالونه هغه ته حجاب نه او بل دا وی چې اړخونو ته کار کولو بل شاړخ ته کار کولو نو دا غسترګې د قلب دی چې ان لقلب النبي صلی الله علیه وسلم عینان بصیرتان و اذنان سمعتان زړه د سترګې لرلې چې لیدلې پې کول او دوی غوږونه لرل چې اورېدلې پې کول. دا روایت د دارمی شریف دی حضرت جبرئیل علیه السلام نبی علیه السلام ته داسې فرمایي او حدیث د بخاری په دال دی وایي. وبه قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال اخبرنا مالك عن ابي زناد ان الارج النبي هريره ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال هل ترون قبلتي ها هنا تاسو ګمان دار چې قبله زما دی اړخته ده کوم اړخته چې مخ ده یعنی ګمان کوي په عدم علم زما په تاسبانی فوالله قسم بالله ما يخفي علي خشوعكم ولا ركوعكم خفینه ده په ما باندې خشوع استاسي خشوع او خضوع کې دا فرق دی چې خشوع
هغه عاجزۍ ته وایي چې اثر یې په اندامونو ښکاره شي. او خضوع چې کومه ده هغه فی القلب وي، خضوع په زړه کې وي، او خشوع ظاهري هیئت کې تاغه شکل د عاجزۍ وي. نه دی خفي په ما باندې خشوعکم ولا رکوعکم، یعنی خشوع ستاسې په سجود کې یا عمد دینا، او نه رکوع ستاسې. انی لاراکم من وراء ظهری، یقینا زګورم تاسې ورستو د شا زما. شپږمې حاشیې ته لاړ شئ. هل ترون استفهام انکاری دی، داسې ګمان کوئ مه کوئ داسې ګمان. داسې ګمان دی چې انی لا ادري فعلکم، چې څه کوئ زه در باندې نه پوهېږم. لیکونی فی هذا الجهه ځکه زما مخبل خوا دی. والله انی لاراکم من وراء ظهری. قیل المراد بالعلم به العلم بالوحی، چې د وحی په طریقه ما ته ښودنه راکول کېږي. والصواب انه على ظاهری، حق دار چې دا په ظاهر پرې ښودلی شي بدون د توسط د وحی نه. دته یو قلبي مکاشفه وه، په هغې ښکارېدل دا اشیا ورته. وانه ابصار حقیقي خاص به صلی الله علیه وسلم خرقا للعادت کذا فی التوشیح. و دا تخصیص چې کوم دی دا منافی د حدیث د اتقوا فراست المؤمن فانه ينظر بنور الله سره دی. حدیث ته مخیل دی که نه؟ خو چونکې دا خپله صاحب د توشیح به یا صوفي و یا به نو، دا دومره قول چې کړی دی دا هم ډېره ده. نو دا د ده پورې یا دغه خاص په دغه ابصار حقیقي په دغه انداز سره د ده خصوصیت شي. وفي العیني نقل عن مجاهد انه كان في جميع احواله، یعنی ما كانت مختصه بحالة الصلاه، داسې نه وه چې مونځ کې ورته کشف کېده مونځ نه بار نه کېده، بلکې بغیر د مانځه هم دته دا مکاشفه او دا اشیا وو. د دې حقیقت د حال نه کم پنځپیریان وابین انکار کوي، روایت د بخاري پې رد کوي. ثابت دی ورته مکاشفه حالات د غیب چې کم نبی علیہ السلام ته څوک ناظر وي په دغه معنا باندې چې د مبارک ته بعضې اشیا د غیر چې ته خلکو نه لیدل نو په دغه معنا ناظر ورته ویلی شي. دا چې د وفات نه بعد بعضې صحنې دته کشف کېږي دا هم حقیقت دی. روح د مصطفی صلی الله علیه وسلم یا مثل د روح د مصطفی صلی الله علیه وسلم حاضری کوي په مجالسو د خیر کې، خلک په ویښ هم لیدی شي، ستړي مشي هم ورسره کولی شي. ډېرو اولیاو کړې هم ده. او د شیخ عبدالقادر جیلانی رحمه الله حالات محمود علوسی رحمت الله علیه په تفسیر روح المانی کې ذکر کړي دي چې منبر باندې ناستو او وکړت نبی علیہ السلام په ویښه ورته په خوله کې لاړې ورکړي، او حضرت علی رضی الله عنه ورته شپږ کرتې په خوله کې لاړې ورکړي. نو دا حقایق دي، دا حقیقتونه دي. د دې نه انکار چې کوم دی هغه د شان مصطفی او د شان د اولیاو نه انکار راځي. اوس دې کې مزید غلو کول او دنه کېدل چې یاره په دغه ځای کې کشف ثابت شو نو ذره ذرم ټوله ورته ښکاري، او په دغه ځای کې علم ثابت شو نو ذرې نه خبردار دی ولې نه یې مني. دا افراط دی، غلو ده، دا د صراط مستقیم نه ذهاب دی، عدل دی، د چا په مینه کې ننوتل دي او ځان بل ځای ګمراهۍ ته رسول دي. یو څوک په فنا فی رسول کې داسې الفاظ د خولې نه صادر کړي که نه هغه بیا معفو یې خپله فنا مقام کې ویلی شي داسې، خو بل څوک د هغې تقلید نه کوي. وبه قال حدثني يحيى بن صالح قال حدثنا فريح بن سليمان عن هلال بن علي عن انس بن مالك قال صلى لنا النبي صلى الله عليه وسلم صلاه ثم رقي المنبر فقال في الصلاه وفي الركوع اني لاراكم من ورائي. پشان د صلات او د رکوع کې وویل چې اني لاراکم من ورائي، نو دا حمزه دا کسره قائمه شو په ځای د حذف د یا باندې، لکه لکم دینکم ولی دین، کما اراکم لکه دسم چې ګورم دغه شان انی لاراکم من ورای رستم ګورم. باب هل یقال مسجد بني فلان. جمهور علماء دا رایه ده چې نسبت د مسجد وی قبیله ته جایز ده، مسجد د فلانین. او حجاج بن یوسف د دې مخالف و ان المساجد لله، دبل چانوم دی پینه کې خود لیکيږي. او امام احمد رحمت الله علیه د حجاج باره کې قول د کفرم کړی دی، خدا د جماهیرو قول نه دی د کړیو. دا راشه امام احمد صاحب نه قول د یزید د کفر هم نقل شوی دی. وبه قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال اخبرنا مالك عن نافع عن عبد الله بن عمر ان رسول الله صلى الله عليه وسلم سبق بين الخيل التي امرت بين. دا تاسو ته تیر شوی دی هغه چې مزمر به مزمر هغه چې یو ځل غیا ور کې چاغي کی او به بیرته چې د خوار کی منډه ته جوړ کی، نو دا تعلیم شد داس مزمر تعلیم شد داس هغه چې کوم دی مسابقه وکړه په من د خیلو کې کوم چې مزمرو د حفیانه مقام نوم دی، امدوها چې غایه داغه سنیت الوداع وا.
او وسابق بین الخیل التي لم تزمر یا تزمر هغه د ثنیینا الى مسجد بني زریق دی کی ترجمه ده د مسجد بني زریق ورته ویزه. وان عبد الله بن عمر كان في من سابق بها بها معنا بالخيل مسابقه په دې خیل کړی و او یا سابق بها معنا بهذه المسابقه. باب القسمه وتعليق القنو في المسجد احکام د مسجد بیانای. په جمعات کې هغه احترامات اول بیان کړل، احترامات په پسې دویم مقام کې په جمعات کې بیانونه کول د نصیحت د پاره هغه ثابت کړل. په دریم ځل کې بعض اشیاء تقسیمول په مسجد کې څنګه دي پیدا د امور جایزونه دي. باب القسمه وتعليق القنو في المسجد تقسیم د اشیاء په مساجدو کې زوړنول د غنچو په مسجد په مسجد کې قنوا هغه کجورم لیدل په ونه کې د انګورو په شان غټ غټ وخکالی وي هغه وی ته قنوا وي تسمیه قنوان راځي. قال ابو عبد الله القنوه العزق هغه العرجون بما فيه هغه وخکاله شمراخ چې سره د کجورو وي اسنان قنوان راځي او جمعیم قنوان راځي مثل سنوین و سنوان. نو سنو چاته وي هغه کجورو ته ویل کېږي چې هغه د یو اصل نه 2 یا 3 راپورته شي بیخ یوي 2-3 ونې پکې راپورته شي دې ته سنوان وي غنچا. وقال ابراهيم يعني ابن تهمان عن عبد العزيز بن صهيب عن انس قال اوتي النبي صلى الله عليه وسلم بمال من البحرين دا تقریبا 1 لک درهم او ډیر شیو مال د بحرین راتل پیوش. نو نبی اسلام فرمایل چې انصروه فی المسجد وشین دی لره په مسجد کې. وکانا اکثر مال اوتی به رسول الله صلی الله علیه وسلم ډیر مال دغه او چې نبی اسلام ته راتلو شو. فخرج رسول الله صلی الله علیه وسلم الصلاه ولم يلتفت الى التفات متونك فلما قضى الصلاه نجاء فجلس اليه فما كان يرى احدا الا اعطاه صور کړه ته وکړه. اذ جاءه العباس ودا استتر شویدا فقال يا رسول الله يعطني فاني فاديت نفسي وفاديت عقيلا بنديانو د بدر کې راوسته شو ما د ځان او د عقیل په ځای باندې چورور د علي سره د فدیه ور کړی دا. فقال له رسول الله صلی الله علیه وسلم خذ فحسا في ثوبه فلپ واچول په جامه صادر کې ثم ذهب يقله اراده وکړه شروع شو يقله يرفعه چوچته کې ځان تا نو دومره وزندار کړي و چې فلم يستطيع. فقال يا رسول الله او امر بعضهم يرفعه الي چا تامر کجدار اوچت. قال لا ما ابو فرمایي چا تامر نکوم. قال فرفعه انت علي تیر اوچت کا. قال لا فنثر منه سيد وشن لبرتا ثم ذهب يقل شروع کړ چوچت کی. فقال يا رسول الله مر بعضه يرفعه الي. قال لا قال فرفعه انت علي. قال لا فنثر منه ثم احتمله به اوچت کا غلرا فالقاه على كاهله دوغي په دې غټ ډوکی کې خدل ثم انطلق روان. فما زال رسول الله صلی الله علیه وسلم يتبعه بصره خپل نظر مبارک ور پسې کړي وته کتلی حتی خفي علينا چې موږ نه پناشه عجبا من حرسه. فما قام رسول الله صلی الله علیه وسلم وثمه منها درهم د دې نه پانه سره چې پاغي کې لای ور په پاتې وا بلکې ټول صدقه کړل. اوس دا چې محشش تاسو وی روایت د جابر صاحب کی راضی چې لم يقدم مال البحرين حتى مات مال د بحرین لا نو راغله چې د وفات شو. اصدیق صاحب تر هغه به تقسیم کا. نو جواب دا د معارضه نشته دی دا خو د جزیه ټوله د خراجو دا کال په کال راوړل کېدل. نو د جابر صاحب روایت مقصد دا دی چې د دې کال د بحرین جزیه لا نو راغله د دغه کال نو راغله مخکینی کلو باندې رد نشته دی. او من دعي لطعام في المسجد ومن اجاب منه وبه قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال اخبرنا مالك بن اسحاق بن دغه اعتراض کړی دی چې په دې کې د قنوي تقسیم خوراغه وتعليق القنو في المسجد خو نشته پکې. داغه جواب دا کړی دی چې امام بخاری رحمه الله ډیر کرته احاله کوي علی اصل الحديث. حدیث مختصر را واخلی اصل حدیث ته حواله ورکړي د پویانو د پر لیکل حافظینو د حدیثو د پر دا کتاب لیکل دی. اصل حدیث کې دا راغلی چې د کله روته نو را اقنا ان معلقه فی المسجد سقون وی ولید چې هغه ځوړن لوي. نو قال كان امر بين كل حياه بقنو يعلق في المسجد ليأكل منه من لا شيء له. امر یو ک چې هر دیوال ته دا ځوړن دوی او چې چا سره کور کې زیت راوړی دا ځوړن لیکي
چې کم څوک څه نه لري دی نه به خوراک کوي. هغې کې دا کار ما ته هم په دې مسقط کې یو خون وچا را کړې وه، نو دا زیړی خام وي، خمودت یې پکې دا خوړل کېږي هم نه. دا چې داسې ځوړنده شي مرور د وخت سره په دې کې خود به خود 15-10 دانې د ورځې دا پکې پخېږي خپله. بس هغه ترې خلک راشکوي، هغه ترې خوري، هغه نور خپله پخېږي. په دا چې خپله پخې شي هغه ډېرې مزېداري وي. أنه سمع أنسا رضي الله عنه قال وجدت النبي صلى الله عليه وسلم في المسجد ومعه ناس فقمت فقال لي أرسلك أبو طلحة فقلت نعم. من دعي لطعام في المسجد، سړی مسجد کې ناس دی، څوک دعوت د طعام ورکوي، وې دی د آدابو د مسجد مخالفت نه دی، دا جایز دی. ومن اجاب منه، په مسجد کې د دعوت قبلی، دا قبلولی څنګه دی، پیدام جایز دی. چون کې مساجد خود جوړ دي لعبادت الله تعالی کل، حتی تدریس د فقه او په دې کې اختلافات دي پکې. نو دغه اوس په مصنف علیه رحمه په صدد د احترامات المسجد کې لګیا دی چې کم شی به احترامي ده او کم نه ده. نو کم کارونه چې نبی علیہ السلام مسجد کې کړي دي هغه وایي چې هغه بې ادبیان نه دي، ځکه دی په ادب موږ نه ښه پوهېده، که دا بې ادبي وی نو نه به یې کولی. نو دا هغه چې نبی علیہ الصلاة والسلام ابو طلحه کتلی چې د لوږې اثار یې پکې کور ته لاړه، بیبي نه یې هغه لږې روټۍ او بیا حضرت انس صاحب ته ورکړې او دې ځای کې ورته وتړل ته لاړ شه. هغه چې راغی مسجد ته نبی علیہ السلام ورته ابو طلحه رالیږلی وي یا اواز یې وکړو راځئ ټول ځو، هغه په منډه لاړو کور ته. هغه واقعه ده په مختصر یې راخستې ده. قال لطعام قلت نعم فقال لمن حوله قوموا فانطلق وانطلقت بين أيديهم باب القضاء واللعان في المسجد بين الرجال والنساء. قضا فیصله کول او دارنګ لعان د ښځې او خاوند په منځ کې په مسجد کې بین الرجال والنساء د نبی علیہ السلام نه ثابت دي، دا هم جایز دی. وبه قال حدثني يحيى قال حدثنا عبد الرزاق قال اخبرنا ابن جريج قال اخبرنا ابن شهاب عن بعض فقهاو کراهیت قول چې کړی دی دا د مرور د وخت سره احکامو کې تغییر راځي. یو خو د نبی علیہ السلام د وړاندې دومره باده به خلک ناستو چې هغه به قضا کوله، چا شور کولی شو، چا تیزه خبره کولی شو. اوس دې قاضي باره کې د قاضي د وړاندې خو هغه دومره چغې او بدردوی سره چې نو دغې علت د وجې نه مساجدو ته قضا راوړل دا ممنوع شوي دي. أن رجلا قال يا رسول الله صلى الله عليه وسلم رأيت رجلا وجد مع امرأته رجلا يقتله فطلعنا. يقتله وای وجنی وای، یو سړی د خپلې بیبي سره څوک پیدا کړي یقتله وجنی وای، نو دا اختصار دی دلته که نه، او دا اختصار داسې دی چې شخص دا ویلی دی سهل ابن سعد ان رجلا قال یا رسول الله، دا عویمر بن عامر العجلانی دی. یو سړی د خپلې بیبي سره څوک گیر کړي نو وجنی وای، او کنا که وجنی تاسو یې پې مړ کوئ، او کنه بیا به کوڅو ته منډې وایي چغې به وایي چې راشئ ګواهان شئ ورباندې. داسې د غیرت یوه خبره یې وکړه. نو نبي علیه السلام ته غوسه ورغله، وایي چې زه غیور یم والله اغیر مني. شریعت داسې دی، فیصله داسې ده. هغه چې دی څنګه لاړو په مکه مسله واوښتو، بس چې واوښتو واپس راغی داسې مسله وشوه، نو بیا یې کېنول همدلته یې بیا لعان ورباندې وکړه. نو لعان څه شی دی؟ هغه 4 قسمه دي. دی خو به 4 ګواهان پیش کوي چې نشته ورسره. نو اوس څنګه چل کې دی په درو وهي که نه یې وهي؟ که پردۍ ښځه باندې سړی ګواهان پیش نه کړي نو 8 درې به ول کېږي. اوس په خپله ښځه باندې غالب اوقاتو کې څوک دروغ تپي نه، خپله ښځه څوک نه تپي که نه. نو دلته شریعت دا مسله لږ حکم د نورو نه بدل کړه چې په خپله ښځه یوي قضا کې چې دې سره ما سړی ګیر کړه، اوس به څه چل کوي؟ نو دا سړی به 4 قسمه خوري چې دی پې د 8 درو نه بچ شي د قذف، او لعنت به وایي. والخامسة لعنة الله، د خدای لعنت دی په ما باندې که زه به دې خبره کې کاذب یم. نو ایله بیله دومره وشول چې 8 درو نه خلاص. اوس بیبي به رامخې ته کي، هغه به هم 4 قسمه خوري، او بیا به 5م لعنت وایي چې په ما د خدای لعنت وي، که دی به صادق وي زه به په دې کار کې کاذب یم. نو هغه به چې دی د سنګسارېدو نه پې خلاصه شي. که دلته دا سړی 4 قسمونه شاته شو 8 درې به یې وهي، او که چېرته هغه ښځه د دې نه شاته شو نو سنګسارېږي به بیا. فتلاعنا في المسجد وانا شاهد باب اذا دخل بيتا د دې نه چې بیا کوم بچی پیدا شو دغه پلار د ده نه میراث نه شي وړی، هغې ته نه خو جدا کړه او دا مور نه به وړی شي، بس نه دی.